وبم ما شاء الله زبرت خټه ټوبلری او خخاسته خمزدار بس بیا بیا نیمه کا اچنه نه غون ورته دغه ومن سپو او بلاد ورته ها بالکل او دا توس ماته کا ترشي ما زلان خپل ته مالټو کې لګ دغه ایکسپرت ته اوس خرج څنګه ده او دا راځي دغه چا فلم کې څنګه چې بزب کړی نه ډیر ټیسټ دا نو ډیر زبردست مالټه ده بس ان شاء الله چې د همدې دغه به زیاته وخواته دا وګوره انجنیر صاحب نسلی بالکل دا لاندې ورته ناست څنګه او دغه ونه ده اوس په دغه ونه باندې به موږ دغه ووهو په نښه به یې کړو رنګ به یې کړو دلته لږ دې خوا دغه زه یې نه دغه راوړم دا عکسونه نو هغه دغه خو بیا ماته راکې نو چې زه په رنګ و دا همدا ونه ده زه به دغه هم راواخلم بیا دې عکس هم اخلم یو دا او دا په دغه ځای کې رنګ کړي دي نو د دې ونې موقعیت چې دی د دوه ډیامنټي لیموانو سره خوا کې په دا منځ کې ونه ده نو صرف دلته موږ یوه ونه په نښه کړه بس او دې خوا ته وړه ونه ده او مخکې بیا لاره ده دې خوا ته ورسه چې لږ به دا بوټه هم ترینه ښکاره شي دسې او ما چې رنګ کړی ده مالټه به هم ښه ښکاري که دا م هغه اولې غوندې انشاءالله ښه مالټه ده بالکل بس دا نیمه یې کوه نوش جان یې کړه اوبه یې دغه کړه ما ته یار یو دانه خو یې وشپېړه و ماشاءالله ډېره ښایسته اوبو کې خو ان شاء الله چې هغه نورو کې هم څه مسله نشته دا اول نه خو د دې هو د دې ډېره ښایسته مالټه ده دا ان شاء الله چې خمالته ده لږ یې کټ کړئ اوبه پکې شته ښه صحیح اوبه لري دغه ونه هم موږ په نښه کړه مالټه یې ډېره ښایسته وه ښه کیفیت لري بوټی هم وړوکی هم دی ښه حاصل هم نیولی او بوټی ښه صحتمند دی نو دغسې رنګ هم پرې وهلی دا سور رنګ په پیون په وخت کې د خیر سره د دې نه پیون دو او د دې سره خوا کې تاسې ګورئ نور بوټي هم دي چې دې سره موږ غرض نه کوو که دا ښه مالټه وي نو بوټي صحتمند نه دي نو هغه بوټي چې ښه صحتمند دي دغه په شکل باندې دا په نښه کوو ځکه تاسې وګورئ دغه بوټی موږ په نښه کړو په دې هم ښه ښایسته مالټه ده دا دواړه بوټي یو شی دي او په دې باندې موږ دلته رنګ ووهلو نو انشاءالله چې د دې نه به بیا موږ په جلال آباد کې باغونه جوړوو که خیر وي